ویلکم پروګرامرز دی ویډیو کې مونږه د جاوا سکرپټ د اپریټر پریزیډنس باره کې خبرې وکړو. د ټولو فرست چې کوم زوړ کوډ دی هغه به ټول کمنټ آوټ کړو. ټیک ده، زوړ کوډ کمنټ آوټ کولو نه پس په دلته کې مونږه د پریزیډنس په باره کې ووایو چې اپریټر پریزیډنس وایي څه ته. اپریټر پریزیډنس مطلب لیټ سپوز زه یو دوه ویلیو کلکولیټ کوم، یم چې کنسول کې به دا پرنټ کم. زه وایم چې لیټ سپوز دوه کسانو ایج مونږ الریډي دلته کې ډسکس کړی هم و چې د ټو یوزرز یا د هغې مونږه ایج. ټیک دی، مونږ دا کوډ چې کوم دی دا به زه واپس راواخلم د دې ځای نه. ټیک، دا چې و دا مونږ یو کوډ لیکلی او دې کوډ کې مونږ دا ویلو چې کرنټ ایئر چې دی هغه دا دی. ټیک شوه، او د یو کس ایج چې دی هغه دا راځي، د بل کس ایج دا راځي. نو زه به هېڅ کار وکړم چې لیټ سپوز دغه کرنټ ایئر به زه راولم ویریبل کانسټ چې کوم دی. ټیک ده، او د دې سره به زه دلته کې د دوو کسانو ایج کالکولیټ کولو کوشش وکړم. زه به وګورم چې په دې کې د کم یو کس ایج سیوا دی. نو زه وایم لیټ سپوز دلته کې به زه واخلم چې کرنټ ایئر ماینس، او که زه دا د اسانولو کوشش وکړم د ځینې به دا لرې کم 2020 به ولیکم دلته کې. ټیک شوه، 2022 ماینس لیټ سپوز یو کس چې دی په 1998 کې پیدا شوی دی. ټیک شوه، نو د دې نه به د یو کس ایج راوځي. ټیک ده، او زه به یم چې ګریټر دین چې مطلب دی مشر دی د چا نه، یو بل کس دی چې د هغه د کرنټ ایئر 2022 ماینس او دی پیدا شوی دی په لیټ سپوز د کم برت ایئر چې دی هغه دی 1990. ټیک شو، نو اوس په دې کې زه کالکولیټ کول غواړم چې یو کس دا دی چې د هغه ایج چې دی 2022 منفي د هغه کم کال کې چې پیدا شوی د هغې نه ماینس کړه. نو ماته به دا وایي چې دا کس چې دی د دې نه مشر دی یا ټرو یا فالس. نو که هسې مونږ دې ته خپله باندې سوچ وکړو دا مونږ څنګه کالکولیټ کوو. مونږ به اول دا راولو چې 2022 نه به 1998 ماینس کړو چې څه پاتې شو هغه د دې کس ایج راشي تقریبا 24 راځي. بیا به دغه شانتي د 2022 نه 1990 ماینس کو چې دا راځي تقریبا 10 20 32 آی تھنک 32 راځي که څه. ټیک ده، نو دا یې کالکولیشن به وکړي او د دې ریزلټ به موږ پرنټ کړو ځان ته چې دا یو سیوا دی که دا یو. نو ټرو فالس کې به موږ ځان ته لیکو چې او د ایج سیوا دی نه یا کم دی. ټیک شوه، نو که دا موږ په دغه کې کول غواړو په دې نو اوس په جاوا سکرپټ کې به موږ ته څنګه پته لګي چې په دې کې به کم اپریشن مخکې کېږي. لیټ سپوز که زه عام واخلم زه یم چې ټول اپریشن چې دی دا د لیفټ نه رایټ کېږي. نو البته 2022 نه 1998 ماینس شي، نو دا چې راځي 24 راځي 24 به شي. بیا چې 24 از ګریټر دین 2022. ټیک شوه، نو ټرو فالس. نو دا دغه شانتي نه کېږي. خو جاوا سکرپټ کې دا هر څه مطلب دا چې ډیفاینډ دي چې کم یو اپریشن به څنګه کول غواړي. لکه مطلب دا چې جاوا سکرپټ ته پته ده چې اول به دا اپریشن کول غواړي، د دې نه پس چې دی دا اپریشن به کول غواړي، او د دې دواړو چې کم ریزلټ دی هغه به راوباسي. لکه لیټ سپوز د دې راځي 24 او د دې راځي لکه دا اپریشن دی چې داسې کول غواړي. ټیک ده، او د دې راځي 32 آی تھنک. ټیک شوه، بیا لکه جاوا سکرپټ چې اول به دا دوه اپریشنونه کړي، د هغې نه پس په دا کمپیر کړي وبه ګوري چې 24 از ګریټر دین 32 نو فالس کې به ریزلټ راکړي. ټیک شوه، که دا مونږه الټه کو دا مونږ داسې کو چې از لیس دین. ټیک ده، نو د هغې په مطابق باندې او بیا دلته کې دا اپریشن هم چینج شي، دا به شي از لیس دین، او د دې ریزلټ چې کوم دی دا بیا دې ته وګوري چې او د دې دا ریزلټ چې دی 24 از لیس دین 32 مطلب دا چې دې ریزلټ ټرو دی. نو جاوا سکرپټ کې د دې دغه شان پریزیډنس چې کم اپریشن به اول کېږي کم به وروسته کېږي. که دې کتو دپاره تاسو سرچ کوئ په سرچ انجن کې یا په انلاین MDN جاوا سکرپټ اپریټر پریزیډنس، نو تاسو ته به دا دغه میلاو شي، یا د دې لینک چې کوم دی په ډسکرپشن کې هم تاسو ته میلاو شي. نو دلته کې څونه اپریټرز چې دي د هغې ټولو پریزیډنس چې دی دلته کې دا ټاپک دی اپریټر پریزیډنس، او د دې کې به دلته دا په ډیټیل باندې لیکلی شوي. دلته لاندې به کې دا یو ټیبل دی، مختلف اگزامپلز هر څه په ډیټیل کې لیکلي. که تاسو ریډ کول غواړئ نو ډېر څه به زده کوئ. نو اوس دلته کې دا یو ټیبل دی چې په هغې کې پریزیډنس ورکړی، پریزیډنس له دویو نمبر ورکړی 19 18 17 16. ټیک شوه، چې دا کم یو دغه چې دی کم یو اپریټر لکه ګروپینګ اپریټر چې دی دا پیرنتیسز دی، د کم اپریټر چې پریزیډنس یې وایي په دې کې څه اپریټرز موږ به سټډي کړي. لکه لیټ سپوز پلس. ټیک شوه، ایډیشن موږ سټډي کړی دی چې پلس ماینس دا خو دا یونري اپریټرز دی. ټیک شوه،
دا نور اپریټر اوس ایډیشن کم اپریټر ملټیپلیکیشن اپریټر ډیویژن اپریټر ټیک شو دا موږ سټډي کړی نو هر یو جدا پریزیډنس چې کم پریزیډنس سی وای نمبر سی وای نو مطلب هغه به اول هغه اپریشن به اول کیږي کم نمبر چې کمی هغه به وروسته کیږي لکه زموږ دا اگزامپل چې دلته کې دی په دې کې موږ یو ماینس استعمال کړی دی او بل چې دی هغې سره دلته کې لیس دین ساين دی ټیک شو is less than نو دلته کې چې دی دا د لیس دین ساين د لیس دین ساين پریزیډنس که زه دلته کې وګورم نو د پریزیډنس 10 دی بل سبټریکشن کم دغه چې دی سبټریکشن هغه دلته کې دی د دې پریزیډنس چې دی 12 دی نو مطلب دا چې د 12 پریزیډنس یو دی نو اول به دا سبټریکشن وشي دواړه سایډ باندې او بیا به د هغې نه پس چې دی پریزیډنس بیا چې نمبر پسې راځي هغه راځي د لیس دین نو بیا پسې دا لیس دین وشي دی 10 ټیک شو نو دغه شانتې د دې پریزیډنس مختلف دا ټیبل چې دی د هر څه پکې موجود دي لکه د ټولو نه سیوا پریزیډنس چې دی هغه پکې دلته کې دی پیرنتیسس دی که فرض که موږ څه اپریشن کول غواړو نو مخکې به بیا تاسو ته ویډیو راشي په هغې کې چیلنج دی نو په هغې کې د ټول نه اول چې دی پریزیډنس چې دی دغه بریکټس یوز کېږي لکه لیټ سپوز که زه وغواړم د یو دوه نمبرز دی ټیک شوه د هغې زه ایوریج معلوموم نو زه یم چې ایوریج کانسٹ ای وی جی ورته ولیکم ایوریج از ایکول ټو یو نمبر دی 20 او بل نمبر دی 10 د دې ایوریج 15 راځي نو د ایوریج دا چې څونه نمبرز هغه ټوټل نمبرز به 8 کو بیا به ډیوایډ کو په ټوټل نمبرز ټوټل چې 2 دي نو په 2 باندې به دا موږ ډیوایډ کو نو ایوریج که دا موږ جنرال کیلکولیشن کوو نو موږ به داسې وکړو چې 20 پلس 10 د دې نه به 30 راغی 30 ډیوایډ بای 2 از ایکول ټو 15 ټیک شو نو دې ریزلټ چې دی 15 پکار دی نو که دلته کې زه کنسول ډاټ لاګ کم او زه دلته کې دا ایوریج چې کم دی دا په کنسول کې پرنټ کم او اوس دا دلته کې موږ چې کو دلته کې 25 راغی 25 ولې راغی دی چې دی داسې کار وکړو چې 10 ډیوایډ کو په 2 باندې د هغې نه 5 راغی بیا د 20 سره پلس کو د دا چل ولې وکړو دا چل ځکه وکړو چې دلته کې پریزیډنس چې دی د پریزیډنس ته وکتل او د هغې په بیس باندې دا کار وکړو لکه زموږ دا کم دغه چې دی یو پکې ایډیشن راغلی یو ډیویژن نو ډیویژن پریزیډنس چې دی هغه سیوا دی او د ایډیشن چې دی هغه کم دی دلته کې دا د ډیویژن پریزیډنس چې دی 13 دی او د ایډیشن پریزیډنس چې دی 12 دی نو اول ډیویژن وشو نو که موږ غواړو چې زموږ اول دا اپریشن چې دی دا دوه پکار دی موږ چې دا دوه اول پلس شي نو دا به موږ په دې دغه کې برنډ کو بریکټس کې دلته کې د دې بریکټس پریزیډنس چې دی کنه د ټول نه سیوا دی 19 مطلب کم دا ګروپینګ موږ ګروپ کړو نو مطلب دا چې دا آیټمز چې دا موږ ګروپ کړو موږ وایو چې اول به د دې اپریشن کېږي د هغې نه پس چې بیا د څه اپریشن کېږي نو هغه به کېږي نو دا و د پریزیډنس په باره کې دغه شان د مختلف ضروري نه چې تاسو دا ټول پریزیډنس دي په یاد یاد ټیک شو چې د دې نمبر پریزیډنس 18 دی 17 دی خو چې کلم تاسو یوز کوو تاسو د کوډ ریزلټ صحیح نه ښکاري نو دلته کې دا کوم ډاکومنټیشن چې دا تاسو کتلی شئ او د هغې نه ریفرنس کولی شئ تاسو ته څه مسله راځي هغه سالو کولو کوشش کوئ د دې نه